مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد صلى الله عليه وسلم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم دربار چد تکیا ہر چانی ولی دشاہانو نممتاز دے ربنا ستا طالب دبل مقصود خبری نکڑی باہر شویت ہر آز دے ربنا محمد امین رضا ستا پر سپارما زلستا پجود خیر دلو یا خدایا ویسنا وایا مخالقا ہر زمان ستا شکر شکر دی محسن بحسان چھ منکر دے دا قرآن نبی کافر دے بسر سترگو ممن لی دے قرآن استا لگا گران چھ پاک حضرت دا امامان دی دا سگران دی رب ما دا امامان استا پلکونو بادشاہان ترنا قربان شاہ پا اصلی مانا چی سوک دی فقیران ستا وی پلکونو بادشاہان ترنا قربان شاہ پا اصلی مانا چی سوک دی فقیران ستا عبداللہ کبھی قدر زیاد دا حدنا کم شاعر چی بھی پاک ترجمان استا عبداللہ کبھی قدر زیاد دا حدنا کم شاعر چی بھی پاک ترجمان تمی خالق تمی مالک تمی مولا مولا لا الہ الا اللہ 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 لا الہ وستاد مقدس اسم ناکوما ابتدا مولا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ تمی مالک خالق لائق دا عبادتے شریک دا سرنشتا مبرد شراکتے قادر آئے پہر سباندی کبھی بخبل قدرتے ویو لفظ
دا کندی پیدا کړي دا دنیا مولا لا اله لا اله الا الله لا اله الا الله خاک دی کړو پس مکان د خپل ځان پسې نائب او یا زرائل منا تا ډېر ورکړه مراتب پسمرا خو اخلاقو د قرآن کی مخاطب قرآن کی دی یاد کړي په یاسین او په طه مولا لا اله الا الله لا اله لا اله الا الله لا اله الا الله آدم حوا یو شو پډیرې د عرفات آدم حوا یو شو پډیرې د عرفات پر دې ورتل کړه د سبا سماوات معبدی کړل غفورا د حضور په اسم ذات دا وای میرا